اوس ابتیا رښتیا دی وې پاکې چې دلبر غوندې معمولی سړی ته مې سا اوږده کړې ده خو د ډېرې مودې نه مې ورته په زړه کې پرته ده بس د موقع په انتظار کې یم هلکه څوک دي نه او خان جی لکه چې څوک دي څوک یې رامخامخ شه نشته یار او کنه تا دې بیا هیڅوک هم نشته یار خاصه مړه